اسلام علیکم بلګرو حکومت دا سپریم کورٹ چې کوم فیصله وا هغه مسترد کلا او آیا د دې په نتیجه کې شهباش شریف نه اهل کی ديشي او کونه داوبم په دې ویډیو کې تاسو ته ویم او آیا مریم نواس په قصبه اندا غواړي چې وزیر اعظم شهباش شریف ته نه اهل شي او کونه داوبم په دې ویډیو کې تاسو ته ویم اوله حکومت اوس دا نه اهل ترته روان دي د دې شاته د حکومت سره منسوب بندي دا ابم په دې ویډیو کې تاسو ته ویم او کوچری موجوده حکومت د سپریم کورٹ دا حکم او نمنې نبيابس سپریم کورٹ سنگاپ خپل حکم باندې عمل درآمد کئ او الیکشن باندې سنگ کیږي دا ټوله خبره په دې نه ویډیو کې تاسو سره ډیسکس کوم خدای غنمهکه تاسو ټول ته ریکوست چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کئ او خپل قیمتي رائے او ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کئ نن چی سپریم کورٹ کې کوم یو تاریخي فیصله او شوانا هغه فیصله موجوده حکومت مسترد کلا نه آیا د دې په نتیجه کې موجوده حکومت حتمی دي شي او کونه او شهباز شریف نه اہل کې دي شي او کونه نه د پیصلګي کو تاسو وګورئ د پاکستان سپریم کورت موجوده حکومت ته ډیر واضح حکم ورګلې چې 10 اپريل پورې تاسو الیکشن کمیشن ته چکم فاندز د الیکشن لپاره پکار دي نه هغه وته جاری کې او کو چیرې په 10 اپريل باندې تاسو فاندز جاری نکلل یا نور کم احکاماتي هغه تاسو اونې منل نبياب 11 اپریل باندې د شیبا شریف لهاب د توهینه عدالت کاروایی کی او د دې په نتیجه کې شیبا شریف نه اہل کیدیم شي کم موجوده حکومت شې نه اغم د دې په نتیجه کې ختمې دي شي او ډیر خلک دا وایي چې مریم نواس په قصبه نداء غواړي چې موجوده حکومت عدالت ختم کی موجوده کم وزیر اعظم د شهباز شریف هغه نه اهل شي اوس تاسو وګورئ کوم چې نن فیصله ورکړل د 10 مانی مریم نواز ډیره زیاته غوسه ده هغه په دې باندې خپل رد عمل ظاهر کړی دي او هغه دا ویلی دي چې کوم سپریم کورٹ نن دا فیصله کړی ده نه دا د هغه سازش یو نتیجته کم سازش په نتیجه کې چې عمران خان ته او پی ٹی آئی ته د پنجاب حکومت پلیټ کې کې خو دې شو او اغويته ورکړو او اغويته دوي چې یاره تاسو اسمبلی ماتکړې او مونږ بیا تاسو واپس سلیکټ یوزل بیا د پاکستان په عدلیه باندې ډیر زیات الزامات لگولي دي یو صحاوی دی اجمل جامی اغه یو ټویټ کړي او اغه دا ویلي چې فیصله هو مسترد کړه حکومت خود دې په نتیجه کې شهباز شریف نه اهلکی دیم شي د دې پزریبان دوت یو بیانې بم مليو شي خو د نه اهلې یره هم نه پدې باندې مریم نواز اغلې جواب ورکړې کو نه اهلکی ګو نه اهلري شو زکه چې د دین مخکي نواز شریف هم د اقامه په یو مزق پند اغا نه اهل شوې دي نو موږ مخکم نه اهل شو او کو اوس پدې باندې نه اهلکی ګو نه پدې باندې هم موږ نه اهل شو زموږ سره پروا نشته اوس حکومت ټوټلي دا فیصله مسترد کلا نواز شریف هم لکه سات مخکي فرست کانفرنس کو او اغه موجوده حکومت لا مشوره ورکلا چې تاسو د دې دی وانه ججیز خلاف ریفرنس داخل کړي نو اوس ګورو چې حکومت څه کوي او د حکومت منسوبه څه دا او هوې چې مونږ به دا نه منو نه د حکومت منسوبه څه اوس ویل کیږي دا زراي داوې چې د حکومت دا منسوبه دا سپریم کورټ موجوده حکومت ختم کړي او مونږ ته یو بیانیه ملوشي دا پاکستان د عدلیه خلاف د عمران خان خلاف زګه چې دې ټیم کې تاسو وګورئ د پیډم سونوم سیاسي جماعتونه دي نو اوی سره هي ص بیانینه نشته نو موجوده حکومت دا غواړي چې زمون حکومت سپریم کورټ پزریه باندې ختم شي او مونږ ته د پاکستان د عدلیه خلاف یو بیانینه ملوشي مونږ ته د عمران خان خلاف یو بیانینه ملوشي نو ټیک ته دوی دغه بیانینه ملوشي خو د دې په نتیجه کې دا سه هم کې دي چې موجوده اتکمو وزیر اعظم د شه با شریف یا د هغه کم ټوله کابینه نه هغه نه احل کې دي هم شي مستلته یو ډیر غټ سوال دا وچتيږي کوچره موجوده حکومت چې د سپریم کورت کم احکاماتي اغا اونمونی ن بیا به سپریم کورت څنګه په خپل غا فیصله باندې عمل درامد کوي نو اوس خو تاسو ته پته ده چې سپریم کورت کوم فیصله کړي دا موجوده حکومت اغا مسترد کلا نه تاسو ته دا وایم چې سپریم کورت بیا هم په خپل فیصله باندې عمل درامد کولی شي او اغا عمل درامد به د آرټیکل 190 لاندې کیږي نو اوس آرټیکل 190 څخه شته اغه تاسو ته نو آرټیکل 190 دا ده چې کوم دا پاکستان اسلامي جمهوريه پاکستان انتظامی اداري دي نو هغه د خپل مدد لپاره سپریم کورٹ راغستې شي د پاکستان چیف جسټس هغه ته براهراس حکم ورکولي شي لکه سیکریټري دفاعه دا ا سکرٹری خزانه د کوچر حکومت اغیله حکم نو ورکی اغوی ته براهراس دغنه کی ن بیا سپریم کورٹ د ادارو ته براهراس احکامات جاری کولی شي او بیا اغه خپل فیصله چدانه پاغي باندې عمل درامه کولی شي او په دې آرټیکل کې دام دي چې د خپل مدد لپاره د پاکستان سپریم کورٹ او د پاکستان چیف جسټس 포 چوم طلب کول شي نه ګورو چې راتلون کې وخت کې سکیږي خو صرف دا ټول سونه साजिशونه چې دی دا ټول د بیسومرا بیاني دا صرف د پاره دا چې د ویډ الیکشن نه یریږي ځکه چې د پته دا چې ډېر ټیم کې د عمران خان کم مقبولیت نډیر په اسانه باندې وا آغا په پنجاب کې خپل حکومت جوړ کی دی صرف دا غواړ یو وخت خود دی داوي چموږ د الیکشن نه تښتوه ز خو په دې حیرانم چې دې فیصله کې هو هیڅ نشته دا خو د آئین مطابق یو فیصله و د پاکستان په آئین کې دادي چې په 90 ورځو کې بعد دنه دنه انتخاباته کیږي او د خلکو خدا فیصله دا سي اغشت ده کوم ځل خدایم کوم چې د پاکستان سپریم کورٹ عمران خان دوباره وزیر اعظم کو بغیر الیکشن لګاټول خلکا صافیان شو دا نور کم مخالفین دی پی ډی ایم سیاسي جماعتونه دی د ټول په دې فیصله باندې دا سي ریایکټ کوي چې ګینه سپریم کورٹ دوباره عمران خان وزیر اعظم کو بغیر د ټون نه خو الیکشن Uh, एलाने वो تاسو مې الیکشن کې حصہ واخلي څومره چې سیاسي جماعتونه دي هغه د پدی الیکشن کې حصہ واخلي زکه چې د الیکشن نه علاوه بل څه لار نشته ندي الیکشن کې د حصہ واخلي او چې کوم سیاسي جماعت پاره کې اکثریت حاصل کړي هغه د راشي او په پنجاب کې د هغه خپل حکومت جوړ کړي دغه خو زیات څه نشته خو دوی ته خپل شکست یقیني ښکاری او دوی د داخکاری کوچرې انتخابات وشو نډیرخه اکثریت سره پاکستان تحریک انصاف په دغه کامیابی حاصله کړي نو اوس ګورو چراتون کې اوراځو کې څه کوي خو د 10 اپريل پورې وا ټوله صورته چې دین اغه واضح کې واضح شي سومرم اپډیټس وي ان شاء الله په دې پیج باندې وځتا سارا شریکوم خدای غنمه کې دا ټول ته ریکوست ده دا ویډیو مخکمل غورو سره ضرور شیر کئ خپل قیمتي رائے او ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کئ دا لا پامه